خدای دې راول تا ته نه وایم د ته وایم نه کیب جان څنګه یې خیر یې سات شه دې قراری ده خوشاله په خیر دې ته شه شکر دې الحمدلله په ورځ په خیر تیریږي به خې شکر دې الحمدلله خدای نه نست کی ا چی رې چې نه مال میږي اوس خو خراب پر نور نه خوشو یې پر نور زای یو ولاد دې ست شهر کې وسېجو خو مصرفیتونه دي خامخا بیا انسان مسوله کسی بس مسولیت دي غسی بس غي و مسولیت خو نشار چاتور د غاړي سي براغنو دغه کارونو ډیر سي مشکلاتونه ډیر سي تا ته نه وایم دته خبر هم شما ته نه وایم مسولیت خو نه چاتو وچ چې مسولیت ولې رزق شي کو دي خدای سره ازيما یسم لاجان اورور پر دنیا مسولیت نه لرم بالکل دا ډیر مسولیتونه دا خو انسان د کاره بس بالکل بالکل جرب دا شی سه لکه بابک و و ا دادی و دادی اپلانکی کار اپلانکی کار بل مغز و خوري نه بادام نه پسته خوري بس مغز خوري دی بابک نو د عمر ډیر دی نه در تقریبا مشته الله چاو حالو دی بیا هم د دز ورځ فکر دا ټول ځوان دي زکه د یادی ټول عمر ځوان سره شینی او خدا دی ویني مې د سر دا ځوان دي ته ځوان نه دادي اوس که زما زه دا رقم ډیر څور توای طبیعت مې خراب یا مې زړه خوړلای یا مثلا نه هغه څه چې نه پستنګي نه اوس بزوم الته واز ناس و یا به د خپل امزول سره امزول سره ولا بيدار نه دی و تکړه بيدار نه بیا بجې دی دا سي دی په پزړه کې زر غمونه لري بالا او دم سر را دغه کینه بانډار شروع کې و دا دی وای ګرد غمونه سر کې غم پر غم جون غورځي مګر د بابک یو بل عادت ما نه خوشیږي هغه لکه څنګه ورته وایم او وایم پر بابا بیا وای مخه مخ جز ما مخه مخ به دې بد سينو واقعي بابا کنه بار هر مشکل بعد مخه مخ وې سلا په شلا بیا خوان نه کوي چې بیا په شلا بل چاته غاډي ای دا اکی کټ ډیر وای دا غټ مشکل دی نو کټ خو باید ارڅوک وای نو اکی کټ زور ته ما اکی کټ بنوای لږ څه ترخنه دی ترخه خود دی اغه خلکو ته چې څور توایز غملای نه آفرین نوکس پکشې کی او غوته چې نوکس پکشې کی او بل پاتس و خبره د ویونکو ته بیا څه ترخنه دی باید وی وای او بل ته کوای چې مثلا د حق ما وای السلام علیکم وای دا به کف بای جرا ولا خیر ما ولا ډیر و بخښه خیر علاوه شه بای جرا ولا ځوان صاحب چې چې کراري د جوړ خیر دی جوړ راغه خوشاله په خیر دا و دا و دا و دا جرا ولا پهلوان دا جرا ولا بابک څنګه یې په خیر خیر او خیراتی تشایا شکر دی تم جوړ راغیا قراری ده خوشاله وسه ته څنګه ځوان شکر دی په خیر جوړ راغیا په خیر اغلیه خوشاله وسه ژوند دی ژوند دی وسه تو خو نوشه او دای چی بیا دی دای بیا بابا خو نه کی کات وای دای چی بیا دی د دې حساب هم درته وکم دا یار دی نو بره بیا ما نه کې بعد چې ګوره د بابا کس پات جوه کس ما ده نه کې دای بیا پاک کات خیر او ته ګردومر دل دغه یا زه د دقیق کتر ته وای وو کار په لري دا سیدی د دقیق کتر پوری ما در توله چې دی وای حقیقت تو څوک وای ویلې ترخی دی څوک وای او لدلې ترخی دی ډیر کسان بیا وای چې حقیقت ویل تاوان درته کوي نه بالکل بالکل زه د ځوانې حقیقت وای م کدا سی پاک کت ویل کی تاوان وای نو خو زه بده وای دا و سبب پات نه او هغه دی بابا که چې پرې وال نه دی یاره پهلوان ستاسو روز نه لرو روز روز یعنی دی ورځ نه لرو ورځ نه زنج لرو شه ولې ما بیا څه ځکه اندې د شپې خاص راځي د شپې راځي بلم اصحاب را خراب نو خدای دې دا رقم دی شه بس نو د بل چا سره زړه نه غواړي ستا سره زړه غواړي چې اصلا نه ما به کته په دې ځای دی پوس یار زما سات سره چې چیرېږي خدای دې داس چې مور کې به رایلا که یو مچکه آخات نه دا اسکار دی نو دا غوړ دا مینه دا دا مینه دا سبز درما به هغه نو خو مشه وس یو غړی یو خبر مو کو دی بار بار راکو دا خو نام نه کی هغه نو خدای امر او خدای امر او بابا کس کی سه خبر ساتر ولا بس نو خیر و خیراتی پهلوانه کا خو نو ته و د دروازه لکه السلام علیکم او السلام علیکم زه راځم زه راځم خپل ځای ته سړی مې څنګه شه جوړه پخیر خدای دې راغله جوړ راغله پخیر خوشاله وس ژوند دی وس دا سره د زرغټي بغل تک شین دلې یک شین خدای دې راوله څنګه یې پخیر شکر سات شدی قرارې ده ژوند پخیر دی الحمدلله خیر وس دغه نوم دې را سره جان محمد او جان محمد
نو خامه خاو مردی اسام راس پوراز دا یاداش مخرا خراب دی نو راس ها کو بابا کال ته پرموش باندې ځان نور که ودرته ساموس تکړایم اودل ته بیاخم د تز ما په زين کی زما په دماغ کې خو بیخي ډیر شانس اوه نو که به خبره ده چې په مغزو کې دي شان ډیر خامه خا به شي سیریږي شي به په یاد دی ودا دا رقم مغز مې نه دی لکه دا یو نیمه د چبیل په څو بل شي نه پیږي نه پیژنې سم دا سم چې له و مغز داس و داس څنګه مخې شو کړی تم شې په خیره کور خیریاتي ژوندې وسه خوشاله وسه واچو چای ګرا وې نه و غواړو چای نشي ولا شکر دې جامانه وره ته شې سیادې شړې شکر دې خیر یا خونه شپه خیر شي بله اخره ده اخره شکر بیا خدمت الله تاسو جوړه سیات مشهدی په من کراری ده خوشاله وسه ژوند دی وسه جوړ وسه شنو پهلوانا کانن سره وزن دی دی ما بک ستا قربان سم ما خو هم یو کار نه دی او نه زر کار می په غاړه کې شه انو بار دا څو مرکیږي چې ورته سودا می ودا سکروته تا تر اوسه ته سکرانه و جوړه کړې سکرانه تر نه نه به کا دغه نه ورکه نه کاغذي وو وای دا بیا دا برښنایی بودی کې چی شي بو دا نیو ته سکرې دا نیو ته سکرې وو بیټری یا دا کمپیوټر انا بارا څو واره ال ته کور اتو وې نو ول دا کار سره شروع کړه دا خو ما خیر غوښت واړې او ما بزان سره دوری دوری کوي سره نه پاړې وخت واخ بیا خپل کور ته در اول مر به مر کور ته واخ خپل کور ته راوړل یم ما بکنو په خوا کارونه اوس نه کیږي او بل کم څو اوس بل باران دوانه مجبور کړل شه هو مجبور کړل مال ته میو کار وباندو باره ول د برښنای تسکرارا شه انو نه کېدی او خبر را ولاړ سره من دیواله تا ته جو ویل سي دا ټول ورکه مې د اولادو د سره سمې کړی او ابالا قرار کردم سر واه سر شپ خوشالی باندې دواله چې بالا بین وردم دا دوندونه وری کی بور تسلیم کې دغه خو اب ابل در کیا کپی ته به در کی هغه بابا که ستا قربان سم ته خبره چې سالو سالو ته و درې ژه داس نه کیږي چې سرخ ته جوان چې وو او سر و دې نګر زو شه شه دې به زار نو کو او دا سکرتا ته پاسانې سره لاست نه درس شه اباره ورغله لمه تسکریمی ورغله دی اندواله یو خپل دروازه کم دغه انسانان ناسی شه چوازه پلان کم انو از ما ده بالا اپر هغه نو خاري یو پلان کم زما یو پل د چانس رش ناخلرم ها وای نکیر نو شدر تا وای نو دا خود اش ناخ تا خو نو ګوت به په وسته لګه وکتل سی وای ستبه نکبلی او ډیر شفاف وي کو ډاکټر صاحب تا قربان سم د کمی خوا شفاف ده نه ده یا اختز ما خبر ته پلاغ واش ونی سی چه زوایم سه ساده آغی سی ویل انو بارا کرار بابا که ول التا وارسا نم نوشتاق شه سوری انو بلا پالوان کار ده سامسو اولا اونا پرکشن ولی دی ول نم دی مال پلان که اولا نم نوشتاقی ول اگر ده پراد ده بندیا تاریخو نوشان نوشتاق باری اون دوی او تی باد راست چیش ده پارا؟ تسکرادر کو؟ مارتول یا؟ ما وروره خدای غ ورکه میرا وړی چې ولدا اوس برته د سره یوس پنځه لس ورځې بعد د سره راوړ شه وو تا ټلیفون لکم چا ته ته زنګونه را روان دي عرف چاش ته می شي وې ګورچ انو بابا کو پنځه لس ورځې بعد راس شه ما له چې ته پار خو زه اوس راغلې یم وو بری ول لا سخت اج خور نه ک خلک سره ډیر دي شه ابه نه راغلې مې ګړې په غلطه و درځلم نه ډاکټر صاحب خبر هول شفاف به شه ایو بل یو ورته راغلی باری ورته وره ولر پلان کې راسته ولې مې دې وسه دا نه وستان او خدای دې راوله په خیره بس لاس پر را ما شه اوس کوټه وای چې زه بابا کراسته ولې ام بار بوای بابا کې څوک دی ما ز به دې زما نو مریا ده ولې شه او بیا نو کوټه و را یې سې زما نه شاکر تیر سوې دی څه په وای او نو تا ولی یار دلته بیا د دماغ کار پریږده ته تللی اول به د بابا سره سلام اول تا ما ته ویلی وای چې زه دا تذکرې نه وی دا کمپیوټرې جوړوم څنګه چموک ما بر تا ته لار دشه انو بار بابا کو مارځو چې پنځه لس ورځې بعد راسم او ما نه بیا څه چموکم ول بار به نو دا پنځه لس ورځې وخت مونږ کړی دی دا صرف ستا دا کاغذان چې په لاس کې دي دا به ته ما ز ال تور تسلیمې شه بیا دا اندواله ول کیږي در کابل پرې
بیا چې دغه څخه راغلل تایید شولې بیا تا ته موږ زنګ درو چې راسه هغه پرا ماشین چې هغه چیږدي نه دی پیدا پرنټ کې څه چې چې بایومټریک بایومټریک سم بایومټریک دغه ما خو نه دا خو بالکل و دا خو نوی اثر دی نه وای نوی نو ما دی و دا مې نه زده کیږي خامخا اول اول دا به نورسته نه هغه دوه ملاته بیا څه واخره سيږي ول میا شول دوی شول درې څه هغه نه خپل بخ دی شه بند مې کوي بابا دا څه څنګه دغه دی پړوړیو پوروری زما ز پوروری نه لرم چټک زما زری راوه بابا پر باندې کې مال بابا کله پور کې دا درواغ وای شه انا بابا کله دا کار باندې سراخته نو دا د تذکری ته اوس غواړي چې کمپیوټری یې کې اوه ته دې دا پارا ولړلې فورمې دی راوړل و دا فورمې چې دی راوړلې اوه دا غې بیا درتول ول دا چې دې کړلې بیا ول سوزي باد راسه دا خو ما ډک کړی وی هغه چم خو چارا شوړی وی بیا چې دی ورلل دی دیول د تسلیمۍ د پاره بیا ول د تسلیمۍ د پاره چې ما دا پر میز ور ښکار کوم دی ګوري چې دا غدي دا د پلانکی پر ما دا د پلانکی هغه برته پر اس را پلاس راټه بابا کرا په شکړ می کور می کښې ولې زما خو ماشاالله خدای دې لري کلا زه دې ښکاسې په کور بیا دا ورسته نو بیا دې زنګ در تراوي چې راس هغه یا دا نو بیا زور زم بابا کبر ته پر می وروړم چې د اوس ماته په لاس را کړی دي پنځله سروزه وخت را کړی دي بیا زه هغه مامور صاحب تور تسلیموم هغه بیا ماته کاغذ را کوي کچې ش را کوي هغه بیا زه جیب ته اچوم بیا نو کمی عیسول ک کال سو ک دواسول ک یو پنځله سروزه سو ک لاس سروزه سو دی هغه نو زما خپل بخت دی که اگر سره ځان په سره ونه والی یا مر سره تړلې ده یا د څه خونګوم نه یو خو اگر دوه مرد از ما ته لا څو زنګه په بل په اره او تکرار روانې علي راسي بیړه وکي تذکرې کمپیوټرې کوي او مستاشه نه دا سې لکه دغه د زنګون راته ویل کیږي زما دا غنیت سره کمپیوټرې به کینو او بل هغه ما ټول چاره یې شناخته دي نو بیا مې هغه ټول بارغه ما ټول بابا کچې غم کې ما ځي فورما ډکه که دستي باره د یو څو ورځې بعد الخوان زنګ در وی بره بابو چې ولګې مسخره لاره باندې وکړه ورته تذکره څه کوې سبا به سبا مرې بابکه څومره ساز کار یې وو په دا تذکره کې چې یو نفر مړ شوی یې د هغه نوم بله ورچې په دا دغه کې فورمه کې یو رقم فورمه وه دا د ګرد کور د پاره ده فامیلی پرما فامیلی پرما او ته ما له ته ولې دلې ما دا کار کړی دا په لسمې سره سره تر سره ولې ده شاب که ته چر ستړي کړې زه د غوڼې د چند سه چند ستړي کړې وای او بابا کا هغه پر میچ ما ځنې راوړلې د ما له ته ولې دی شې ما چولې وای سره ته د خو بیا اکثره خبرې نه را کمې دی خو بر د ځانه سوای یا یا بابا ته دا مکو ته دا زستری کړی ما شه یو اړ خو لک پر می می د کړل بیا وخت راکې لکه دته چې وخت ورکړ بیا چې می واره بیا یو څه شرایط ول دا نه دي پر ځای کړی بیا سرواجه سوله ملک سو بیا شک وو ملک تر اعظم ټکو ملک بيدو ملک بيدو ملک بيدو ملک بيدو دی وای ملک د خلکو څور ته وای وزیران بيدي او پارلمان کې وکیلان بيدي بیا نه هغه ملک مکه والله ملک بيدو تذکره ما جوړوي ش انو بیا مې هغه ملک ټاپاک شو بیا ولالم شروالي ټول وای ش شروالي په تستیک شروالي د چوارلم بابا کچ د توه مو شروالي والا بیا څه ویل شروالي والا د ورس وو کتاب چر اړه د صفای او سکرا او کتابچا او هغه مرزوت کتابچا نه لرم خدای ستي ولیا خما خبر اوري ش بیا مې بلارم بیا مې دیو کتابچا ور پیدا بیا دا کتابچا بیا په شروالي ور کولې د صفای کتابچا غواړي وو هغه د کول اسناد سکرا نه دار کورو د صفای کتابچا دا خوند والما دا کار نه دی کړی دا سني چې بیا باندې راواچی به زوم شمانه بس ا کتابچا یې په شروالي کې جوړ کړ کاغه بیا بل ځای ته ولاړ یو یا کتابچا په خو موږ د هر نایت ته د تلری نه یې زده پېژنه یې هغه د کورو د صفای کتابچا ان هغه موږ بل ځای پیدا کړ کوو بیا ورو بیا وخت بیا تا پکړل کبا کې د ریډ د لوند بیا نه د کیو واسه بیا به ځه بانک ته پیسې به جمع کړو نو بیا مې هغه جوړ کړل هغه شرایط مې پر ځای کړل بیا ولاړم هغه وېکته وېکته هغه خیر هغه شرایط مې پر ځای کړل کوشنیان دا قسم نو دا ګرد پر داسې
برای اول بیا دو ادر کرده خبر دونجو ورا کرا شو دش پر زمی میاشتی پر شپارسن تاریخ بانی بیورگوری و چه رسول دوبی او شپارسن میاش خونو دوبی او او ده اول سیم میاش پر اول تاریخ یزنگ را اغشین جمعی چو اغشین جمعی او زیده مام را او پا کم وقت که؟ دش پر زمی میاش پر شپارسن تاریخ میورگوری یعنی ده سنبولی پر شپارسن بانی د یو لسیم میاشتي پر اول تاریخ زنګ راوالي یعنی تی حساب ته و اوس نو ګاز پر خوښه با دا د زیاده پر زنګ راو دا ګوډ راس پای می ټریک وک شه ما چول سکری دا یا ابا بک خو ته نو دا کسا ته پر یار نکل نکل دی بر ابو ګړې به بيتوسو شه ا بر نو ا با د ملک سوي یا با خلق راغلی وای بابک بده دی یار خو ملک ور ملک بده او صاحب بک بیا خو نو خپل پامل ګرد راوړه ښه بیا نو خپل شی وسایل نو ټیکسی وسول اخو مجبور یا خو تاسو نیم رايت دی بس موږ چې وار لولو شنان ال تکشن بیا نو بابا کې چې سیستم خراب د دې سیستم خراب وو د بایو ټیک سیستم خراب وو پامل نو لازم ا د یعنی به خډیر راغوش او وسمیږي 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 اخو شنان وای تاسو کې ساده مال ته ودرې دا دا خونتانو ته دمخان نکلی دا جر چیری خلاصی با بکنو اخیر درو با جو تا نوبت را ورسوی شا نبا جر اغوشتی با شا دوڑی خونه دی در کرد یا آن دوڑی بیا اولارم خو با بکا اوتال تا شا و اوتال اوتال اشه دایز کسا خوبا نو چی اوتال والا تا ورسا چی دوڑی را که اغا در توی چی ورس دا کماندانی تا کس را ورسا دا انو دا جی پیس دا انو که جسی رنگ نگه او شه انو بیا دوڑی اسو کشی و زرای دل تا مصرف او اوانو از دا انو مجبوری اما می نایتی خوش خوبی نکشه نه بریانی و یو کباب و دا غشه مجبوری دینو اوانو دا شی نخواه اوانو عدل تا خونو باران دیوالا دا سلو شی پا اوان مجبور جو باید دا غریه سطر او تا دا سطر او تو دا بانی شما چو دا بیا دی خپل کانتین جور کنی یا شه او او انو بیا خیر بیا میتریک وصو دوی با جو تو پاری غصولو بیا را تو ویل چی بیا مو زنگ درو بیا زنگ درو شه دا والا دا آدم خان نه نو وصو دا با میتریک تیک دریو تی پرسی باز نه چې سا کار بالا سوي ولا باز دا نو مو سره سور تا وای بس ما ځي پاغه څنګه چی شوي ماندل او بس سا کار سوي دی وس ما واره خطا کی زبط سکو بس نو بابا کز چا من بالا در چی سوس نه دی ته ورې ورې ډی راو بس خو په کاری شم یو ځای به وره لکه جان بلې ته جوړې ډی راو بس چیری تا تذکرو دا دا ریاست مخ دا نی تذکری چې کمپیوټری اشو بابا کز ما کار په باندې بابا په خوا اندواله چې واسه زه جوړ کوم څنګه دی ریډي دا تذکرا شما شل څه ما نه پاره به دوی نو مې واسه زه واسه اندواله زه به یو خبر درته وکړم اوس تا کار په باندې کې جوړه یې اوا نو یو څو مر بعد دی د زوی کار په باندې شي هغه بار په یو بار به یو یو ورځ خبره واور خبره واور ما او کنه دا خبره واور اوس نو چې مثلا اوس دا اغسری وخت دی اوا وس لا دا غره کمرا شو کاشت دا چې کالو دوا کال پر تیر سی او څو میاشت بیا پر تیر سی پر دا په سبا نیو الته بیا ستا شي ضرورم په کار یا یو پاسپورت جوړه یا مثلا یو په ریاست کې در څه غواړی ما تی نیوار اعلان په کړه چا دا کمپیوټر ته سکرین نه وی ولا ک ک سړک تر وته لوي لا مخه په چپلا خور تک شو دا خو هم یو وارې دې ته وایي اونه انا د دې ستان ال چوار سي او خود را غل راش په ډيري کنه ډيري اوس خلا غدي در توای چې یو څو رزي یا میاش بعد راس بربه در توای چې یو میاش بعد در توای بل به کمیشن کاران ګرځي یو درې زر را کنه سیر تر پاس بابا بابا که ستا کول بان سم دا اوس دې جي دا اوس نه واده کنه شه شه کمیشن کاران تو بخدا فاک یم پرواز را پریوتی او پرواز دې پریوتی ګرسه ول اجي سافت خو ما بده و او سبا داس په دا وخت باندې راس شه سنت خلاص او زه چې کار تر کوم مرسه بیا د غونه ولا یا کی خو ته غیر نس ولا ته ما خیر خو خدای دې وسونه ورګه چې دا خبره ما ته وکړله زما بیا په زړه کې بل شی راو ګرځېده شه او یو نه پات بیا راته ویل ول ما ته سم دم په ډاګ وویل او یا اوس خدا شان په ډاګ وکړي اوس خدا ادیس ولا دا خبردار ته بابا کشن کاری و دا پې
پیسې راکه او کار ژر در کوم ولا موږ خو نوم سره تخرنه زموږ هلته ګوري ماشونه باندې شیرینی را وای پلمیتی را وړي او ازه سید بابا که دغه ځایو تم دغه پساتم زمينه د خلک مسایده کی دا کستان دغه دې زنه پویم دغه په خوا تذکری چوي او به کاغذ بروري او ور بلو یاد پلار دا یاد مشر د مور بلل دغه له طریقه څنګه دغه پر اساس باندې دغه چوت کوي وخت یو دغه یو باريزه یو شته کوم نه لیدنه نو اوس دا دون مراحل چې لري د خمانه دي کړ د مسرپیات پر اساس باندې نه هر سړی کور کې پامیل او د ضرورت دی نو دا به مچاره سي دا مراحل ګرځي ته دي تذکره د دون ورده دي کوم دي کستان زندي یا مشکلات یا دا سي دي یو څه به دا مراحل سره دغه سي زکه چې خودي وای چې موږ کمپیوټر کوو نو یو څه به دا پروسه یو څه دا سي نورم کاغذ پراني دا یو مې وسه به نورم کاغذ پرانی تاړولی یو دا بلاد څارخ تاجی ما وخت او یو دا خبره ده او بل ما در ټویل چې ځینی مامورین دا سیستا په هر ریاست کې واز د تذکرو د نوې کمپیوټر تذکرو پر ریاست کې نه په هر ریاست کې ځینی مامورین دا سیستا چې د شپږنوم بچ خانه یې بالکل او دا په دې خاطر نه یږدي چې قانون سم تطبیق شي دا په دې خاطر یږدي چې دده د جیب قانون سم تطبیق شي بالکل بالکل یان دي در توای نن راسه سبا راسه بل اوس بیا ورسه وای غاښونه دی ونی دی پری ویل یا کاکا ته زما د غاښو سره سکارې خطس کرام پکا ها او باغه ونسه چمکم مخه مخه ته د وخانه د واسه کریم پرانسه غاښونه په پریول د وخانه چې مخه مخه ورسه کریم په څو دی ا دې کریم په د غاښو دا یا په پجی شوغانی یو منځو ساغانی یا په شل اغوانی دان تات شدر مال میر اغه ته چې وای چې ولا زخه مامور صاحب راستول مغاشونه کریم غاشو کریم را کریم در څو سوله 15 ساو هر کریم خو د غاشو رئیسه سر نو خلاص دا چې دلته ته د کریم مازی وشکارا کې د یا کار در خلاص بالکل بالکل دای بیا د وخانه ولا ته وای چې څو کریم ته خرڅ کړی دا ورته وای لاستانه بیا پیسې دی ور کړی نو دا ځنی په ریاست کې دا ځنی مامورین ستا چې کار ته ټول ورکی نه که نن راسه سبا راسه ولې رالې او څنګه رالې ما خو درته ویلي وو چې جمعې په شپه راسه ته ولې په چهارشنبه رالې اچا سیدي بله چهارشنبه په چهارشنبه چې راسه وایي نن خو د ښځو ورځ ده څنګه د ښځو ورځ ده وایي هلته په پارکور کې د ښځو ورځ ده نو د دې سره نو زما څه دغه ولا دا د کور ښځې ما بیا ولې هلته اوس نو رسمیات پاتې دي د هغه هلته ځغلي بانی دی جوری یا رکم رکم بانی جوری لکه داده چې وای وای مثلا ما تذکرات او تا خود اغنور زده تذکری خود درگو دلی ده گره کشنیان ده تایه دی بیا ده چیش ده گوشتی تایه دی بیا دلتو ده داغه کشنیان ده یو خو اغبچان یا بل ده داغه چه ده پامیل ده داغه ده شاپر تذکره بانی بیاستا دو التنویشتای لگوری تستی کون که دوام لومړی ورور دی یا پلار دی دا دوام تاسو کوونکی بیا دا د کلی ملک دی هغه بیا ټاپه کوي عکس چې دا رشته ده دغه نایه دی نو زه خو په دې کې ګورم رقم باریکي ستا څنګه مثال د خبرې زه تذکره جوړوم او خپلې زړې تیمور جوړوم مثال د خبرې سیدی اوس نو زما په خوا خو دا کیسه و چې دا زما مېرمنې یا مثلا زړې چې په تذکره جوړول د خپل پلار پر اساس کې جوړو بالکل جوړدم پر او بالکل اوس زما پر اساس ور کوي وو اوس به دواړه دا داسې دی بلکه وو ستا په کور کې ستا څنګه انسانان دي سو انسان مثال اولادونه دي ځا مونږ دي وو پنځه ځا مونږ دي دا درو ودونه کړی دي دا دوه دي وو دا دوه چې دي وو څه خو ځان ته بجلات خپل ځان رئیس یې دیواله شه وو زړه چې دا هغه دی ما وینه ده څه کوي او دا کومه فرما وه فاميلي فرما او دا ول ستانه مور لیږي او بابک پسې دا زړې نومور لیږي ښه او بیا نو انډواله د مشر زی څخه نیولې بیا نو رازه در ټوله کابینه ور ټوله کابینه ور لیږي دا په تا پر یاده ښه دلته بیا یو خانی لري مثال هغه چې په تا پر مربوط دی او ودونه نیدی کری و استاد خوری و چیه شه شه اگه بخانه چی تسکره غواری هل توقت نیوشتا دی چی دبرش نایی تسکره ورکیه برای دی وی و ابلا با داغ ور اکمارکه شه سر دی خلاسو و در چی شه دبستا دیگه کز ما زیم اتوا ما تل دل خوش بندر خراب بود زیم اتوا مرزم باتیه که باسه سیر چمپا بگه باو تتسد نو سر دی خلاس بابا که اگه چی تسکره ورکه اگه خانه با دست
کاش ورکه ندی د کلام اوس مثلا زما زوی دی واده نه لري دا ټول سکالو دی بیا هم دا ټول سکالو دی نو بیا به څنګه کوم دا نو بیا د سکیر مثال زرغټې دی د سلند مثال دی زرغټې ستاسو دی بابا واده نه لري واده نه لري دا په تا پر مربوط دی اته به په خانه کې کلام ورکه شي چې و دې سکرا واړي کې چیرې سکرا درلودل دا کاغذ دا کاپی بو سر مشلې که نه درلودل بابا نو بیا بل مې لا دا د خبرې چې وایې چې کو اول تست کوون کې یو که دت سکرا نه درلودل بابا اول خو بزیت سکرا به ور جوړې کاغذ بیا که دې نکړ ور جوړ بابا نو را ولاړې جو بابا دا ولت است کوون کی چې دی هغه د دولت بیا دوا کار کوون کی وای غواړي مثال ک یو کار کوون کی یو په منت به څه تست کوي چې و دا زرغټې د بابک زید دا ملک تای دی خو دا سره چې چا دا نه کوي چې دا بابک زید څه د تو بار د نورم ته بیا ځان بابک زید خلوا ته ماته کوي و دغه مې کوي روانې زنه مسار د خلاص بابا کا دا به خغاټه کساده ته یاد ادم خان د خاني نه کړل مثال د خبري د غد زړی ته بیا ورست راز او زما زوی دی او واده نه لري د اتل سکالو سو دی یا ای زاپاتي هغه عمر قانوني عمر واه کنه تسکریس خور دی او دیته چې زه تسکرا دی زه کمپیوټر تسکرا ور جوړوم کی چیرې خپل کاغذ درلودل داغه پټ کاپی ورسره داغه پټ کاپی ورسره پښته دا پور میسه کی چیرې خپل نه درلودل نو بیا به زه د ده تصدیق کوم یو بیا زه کوم بل بیا څوک یي یو بیا دا ملک کوي که ملک نه یي یو دولتي کار کوونکی هم کولی شي و د ملک پر ځای هغه هم دا کار کولی شي صحیح دي صحیح دي یعنې دی وایي زما دا بیا نه منجې زه ورته وایم چې دا ما ولاړ دا بله بیا څنګه چې ما زه زړې جوړوم اوس زړه تذکره نه لري زړه تذکره نه لري ورور خو بیا تذکره لري هغه هم کمپیوټري نه لري دا بلدې کاغذ نه سکرې کاپی را واخله شه باره ور سره استپلر شه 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 ساري خلاصي ور سره ودی مشلول بیا کچیر په ملک باندې تایید ملک ته پیدا کی په ملک ته کوي که ملک تر تاسو نه کوي دولت چې کار کوون کی در تاسو مثال خو ملک خو بیا پارک نه کار کوون کی داس نه نو پارچا کو نام نه کیږي رسمي خو ګرځ دی و ساري وای ز رسمي خبره داسې د اوس دغه زړیت زور جوړم د تستیک دا خونو د دې د کلی په ملک ته سړي کروکم کزما د کلی په ملک وامن خو یې ورورې بیا الته دینو هغه کسان سبب ته صرف هم یو دولتي کار کوون کی خو بلره وان دی وال یار آشنای هغه باندې هغه صرف مزقي تفقی د هغه اداري تفقی دولتي کار کوون کی کده چا شناخته نو هغه بر بیا پیسو تلار جوړي وای دا ملک خو به شناخته خو په دغه دغه په وسط د تاسو ولا ک به به سجده هغه خو چې د پاکستان قربان سم په کار غوښ چې ما سن نه جاخست نیدر صاحب زه خدای دی خیر یا سم سم خلک صاحب بابک دا خو بابک هم په ملکانه پر پارک او مختاول ملک بدون نو براکشې مې نه وای نو براکشې نه سم ما چې دا خوش خو به نه کړې چې ولې د خو به وېستل زه خدای دی یو نه پال نور وشو کاغه نه وای نه بیا کې او باران کار خراب نو دا خو تاییدی هغه دی ملک وکړ شاروالی بیا څنګه وتره چې هغه بیا دغه دغه کې چې دا ملک ټاپه کړه دا که بابک ټاپه کړه دا هغه بیا وکیل دا شاروالی بیا دا ملک ګور دا صحیح ملک دی په پیژنې دا ملک کیم زا پیژنې دا خناره او رسمي دی هر ملک په شاروالی کې د دا پلانکی نه یم ملک سر خبره بابا کده پیژندل نه خبره دا څه پیدا کی ته چې دا چې د کوم باکات ماکات خو بنل لري کې در لو له هغه په تاسو یو بل چم دی مو یو بل چم دی مو ما دا منی څنګه چم الله ستاسو بیا خبره ده کدي چک چک نه وکړې بیا وا دا هر څوک چې ورځي دا شاروالی چې دا د ملک دغه ګوري کتابچا بیا په لاس کوي چې تب کتابچا صفایي دا کنه دي د دې سره یو بل چم څنګه چم ورته وایي چې د برق بیل مم راوړي یار چې چم کوي مو دي کیا بابا کا دا د زما د دا خبره دی وکړله ونه دا خو د دولت او خزانه ته دا پیسې ډاکټر صاحب او ګوره نو خدا دونه دغه خلک چې بل چمس درشه یا بابا کا ګوره دا خبره یا ځبانځي شروع ده نیکو یا دی کی او
چې د شاروالۍ دغه کې یې نو په ژوند کې چې دغه د برق دغه مور سره بل چم دې مو کې دا خو د شاروالۍ سوې بل دې بیا په سیاست یې څور تا وایي دغه ابرسانې ته دا د اوبو د نل ده آفرین چې ابرسانې خو هغه وایي زه کور نه نل وای راکښ هغه دې هم بابا په شادي بل دې بیا بل چم سکي څور تا وایي چې بل دې ریاست دې په سیاست یې مثال د خبرې استې دې چنای شپخانه کې ورويس روختون چې دغه غوژنه کار کوي کنه غوژنه کار کوي سترګې کار کوي دی ونه خو بنی د چا سره خو به جنگ نه کوي دا شان دې مدغه یعنی بار بدایو تذکره نو بار ول ویج ګرداو و سړی دلیا د خپل نه جوړم ولیا چې نسته ضرورت استا ضرورت ضرورت استا قربان زواره لمدا دې اوس بنزه تست خبره وکم زنه د ساري څخه چپوم دا دې ورته وګوره بابا کا وینه او پام پات شه نه وینم که ساده دي تشه نه وینه با پک استا قربان سم ورالم او بابا تر اسد کمپیوټر ته سکری جوړه جوړه ک چې دا بیا سکساله او هغه خونه قبل تذکره را سره ده هغه د غم لري سور ته وای اشات سټیکر او دغه څو او هغه د تخ د درای ګر د شان لري بابا تر اسد دام جوړ ک چې سوي ورالم بالا سلام علیکم و علیکم ارا کا کاغذ واخ خفسیدی دا دا ور یو اسال یو اسال یو اسال یو اسال شو وسبو کوم یو اسال اسو وسبو یو اسال بابا دا اوس تذکرا دا ک ما سره سره خوې و مو سپو وکم او وسه وار وړالته وسه بر مال ته را ک دلته ته وسه وار وړالته وسه وار وړالته وسه وار وړالته مال ته زوس با کا سخن یو جوړ دای چې بل جوړ اځه کی چې واخه دا شه بارې دې جیب ته نو واچو چې وسه ور واچو جیب یا بر مال ته راګه مال وسه ور دای سک په دې به سمانه مال ته دا معنا چې نه جوړم بل تذکرا سکه سلری مال مال په غمزه پیژندل کېږي چې افغانم یا یا خبر دا است بابک بابک زما د زرغټۍ دي ستاو تا ته وایم تا ته وایم تاسو ضروري ساته کلی وایم سه بابک او زه وایم وان سکری خو شې چې جوړس او خاله ګلری دا کاغذ او کاغذ خو لرو بابک دا کمپیوټر چې واپسی جوړي او و مو خو نو حکومت دی نو سبا دا لار در باندې وته دې بارا چپ نه کما چې درته او مجبور یې نو زه وایم وان تذکری جوړ کړي او حکومت اورورا هر څوک سی که از ما کادی که دا امر کړی دی که می دا مزه دی که می دا خاله زه دی هر څوک که تخپل که زه خپل یم او او و همشه اکا جان ته چې دا تسکری دا د غتور کې دا دا خپل ولست ولا او ته مې بیا راځه مې ربانی وکړه داسې نو مکه و چې ګرځې د کندهار ښار څومره کندهار ښار دی بابا ښار دی ولسوالۍ او څومره ولسه دی څومره خلک دی ولسوالۍ نفوس زیات دا خو نه په دوو یا په درو مرکزونو باندې نه کیږي بابا ګوره دا یو مرکز دی د سټډیم سره او او دا ښه خاص معلولین ته ورته دا سټډیم دغه ښار لوبغالی شه او شش شش او دا خو خاص اندواله د معلولین تورې لکړی دي چې د دې معاشات باندې دا که شکار او ګوره وته چې دې دا و میاش وخت نیس کې جر کیش وان دا دې د خو چې زو ما من چې په دې ورځ یو ورکه د دې د پاره یو ګټ ده اول کې ور کې نه معاشات کم ستا قربان زه دا دې کار نه کړی نه وو زه دا باندې را چول د چې برښنایي تسکره سپ دې ته لار جوړ کړ چې او چې بیا دا کالم دا استیر چې بیا او بجې جا خلاص بیا بل کال سره ګور په کال دا بیا ور پاته ستا ا کاته زه دا وایم هم چې هغه و کې هغه کور ودان او دا ته اند شهر کې په وسونه اندواله پاته د مرکز سره یو په لو لیکدی یو خپل پاینو مې نکدی دا نو مې خنوم او هغه خو به مرخه دې بابا کا نه مرخه دې اعظم نو ورځه مگر سره وم دا خپل ارشه جلادی او ارشه جلادی بابا بل بر اعظم دې وم بابا ک نو دا ته خپل فکر وک بابا ک زوایم مال زو ماشان څنګه مرو ما داس ما کات او چند والد داس نکی رشته دا خلک دې سرڅه چولې دې بلاز غلې ورځ خلک د خوړې ته ضرورت لري کاروبار لري دا څه مګر موږ مورین دي زین نه چې دلته اته ورځ دې مصروف یو بابا کا د کندهار شهر څونه یې دي د کندهار شهر څونه یې دي مخ کې خو د شپارس شپارس نه یو شپارس نه دي کنزلاست دي شپارس دي شپارس پر دې دا ما کوم دا شهر صاحب خیر خیر هر څه چې دي خدای دې راوړي بل دا شی دې مرواچی
داش پارس نه یا چهار سالی تسکیره جوریی دکتره حالتی دی فرما ورکیی چی دی با دا معلومی که دا مازی و نه یا کمو دی کلی و بلا بیا پینزه ساکنه نوزو هم بابا کوام چی نور نی دا اره نه یا یو یو مرکز تا ضرورت لری کنه آو ابرا با کارم و سایه دا خلقو پر داغا بانی شو کام راسه چی جر را تسکیره جوره که د خلکو راغلی نو خو دلته دا ما څه درته اوس خلاصرې وخت دی ډېر ازدحام ډېر رش لا نسته لا ډېر خلک نه دي خبر لا ډېر خلکو داسې فکر راخیستی چې دې ته بیخي ضرورت نسته یعنې داسې ځای د ده کار نه دی بند سوی اوس لکه د مایبین دا چې خامخا دی وایي ته جوړی که نه پیسې نسته سبا به وروره مامورینو ته وایي وایي ماش ندر جمعه کو چې دا مونږ نه بل اس لاند وخت وو نو بار به دا مامورین دا دولتي کارکونکي دا جرو مامور بل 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 دا چې ګرده پاره فرمات سي بار به څالي مونږ کې په کال جوړي وا بابا کدا دا وی میاش مخ کې ما ول مال ضرورت نست نه جوړم مگر وس خبره سر خراب اس ول ما کار باندې مجبور یم دا سلسله څه وخت شروع ده دا خو شروع شو شروع ډیر وخت کې یادم مراکز یې څه وخت پیل کړی مراکز دې ریبي دا وته میاش کېږي او د غونډه یا نو په دود نو دا سی څو مری کی وته میاش کېږي وته ولسوالی خو مرلو ولسوالی خو اکثر از مرتي سي دغه نالوست دي نه هوا نه لري هغه خلک خو ته زنانم غواړي بیا هغه داسې مراحل هم زندنی دي هغه بس کوي دا سرال یا خو دا خو په لو ولکم یاندې وبول شهر دی عینو مینه خو ان شاء الله د غونې نو دت به مراکز په هغه خلک چې راسي هغه بل ته سکی دغه په زری ډوډۍ او دغه خرما ډوډۍ او خو هغه بیا دا سکی چې تذکره جوړي برابر راکړ کی شهر او یا خو اکټ وای چې دا خبره چې ورکړي او ته ته په شهر کې یا مثلا په ځای کې وسرای نیسی ګرد کارونه په سکه ولا مش خو نشاط راغلی سکه وی دا تذکره جوړو نو څومر مې وسو یار نن به مې زه ته ودرې څوم کال یا د شپږمې میاشتې مې ناتمه ده نو فورمې درکړې یا کاکا در اوس هم دفتر نه دی پیدا کړکډه خو چې ګوره بابا که چې همدلته سرای په کریا ونیسي هغه خو لا ښه دي دا نو باران دیواله که د شناخته کره ورغلل قریبان دوستان د ولسوالۍ دی په دوی دوی ورځ کې به د وړو جوال نه وای جوال خو دا خو نو بار د سړی تر واسه چیرېږي نو چې واز د ښار سړی دی په زیری ځان مړ کوي نو زموږ خو جنو بار خو دا واز نو وای کې بابا مې مامو سره مړ وو او سره خو به خې یا واخه بابا که چې ما جوړول د بولدک خلک هم راغلي وو هو ښه ځان خلک هم راغلي وو د ولسوالۍ د ټولنو ضرورت دی یا واخه به وکول او چاز به پلوه که خبره چه بایدی چه یا شه خبره داده پلوه نکه تاسوی و سیده پاره مرکزونه باید دیرسی اوه از تا خبره حد یا کل پر هر نه یا خو باید یو مرکزی او بیا که ولسوالی بانی رمات چه هم کار جلو کیر او بیا که ولسوالی تا دا خون وسته اینی سکوالای رسیدگی چه سلوس کنی دا شه خبره دا چه دا زنی ولسوالی چه پا همان که دی و دا غید آغت خودی مرکزونه ور انتقال بولدک هم غټ ول ډېر ولس ډېر ډېر نفوس تا لري بیا په هر ولسوالي کې اوس دا ډنډ ولسوالي څومره نفوس لري دا ارغنداب ولسوالي څومره نفوس لري که چا رسیدګي نه سوی کولای شرط نه سوی کولای رنګ رنګ خلک لور مور هغه ته هغه نه تذکره نه غواړي یا غواړي هغه ته بیا دې څو ورته وایي په هوایي دهلیز کوي برکې دا کا خو هوایي دهلیز هم جوړ کړی و نو و دا هوایي دهلیز کې بیا هغه ته ورستی دا پالسوي پالسو بیرته مو بند کړي هغه نه ګرځ ورځ مو چان پکښه دور دور کړه یو هوایي دهلیز کې به ورسی دا تذکره ولسوالۍ ته یا به دا هوا په سپو کې لکه په نیو خبرونه کې چوای چوای زما سلامونه په رادیو کې چوای چې زما سلامونه کوي نو کې بخت به ورکی والله یا غیش تذکره سو نو پولیس والی کې خبر کوم نسته او نسته نه به یې پاره ولس والی نه نسته او خبر دا چې دا بابا کستا قربان سم زبامه چې هم پاره نه یې کې نه یو لاس مرکز خو به جوړ شي راکند کما وا ما کاکا دې دا خو دې یو وایي ولش پارس په وخت سره په دغه سره دی وکی نو خدای شهر ما دی نه دی کړی دی وای شهر ته ګورول سوالی پری دغه ته ورس ته ورود دا شهر خیم پرانه دی کړی نو په دوو مرکز خو به ښه نه کی اوس که انتخابات و یا داس یو دغه بیا ډیر و او
خبره داسې ده خو موږ د هغه شی وایو زموږ د حکومت خو زموږ د دغه خو ډېر شان چې دي داسې ناببره رامنځته صحیح دي که نه پر دې تذکیرو خو بیخي د بیخي کلونه تېر شو ډېر وختي جنجالونه و بل و بل و بل و بل خو دې نشان بیا داره کمې ناببره ده بالکل اوس مثال د خبرې یو خبره ده دا خو په دې شان کې خو سړی باید هغه اټکل وکړي مثال د خبرې دا حکومت دی بس یو ورده غوسو چې نیه منو دې لپاره باید بیا رایګری وسی او موقت یو بل بیا رایګری کیږي د رایګری لپاره او شر دا کړي چې تذکره به کمپیوټري او د خلکو تذکره نه جوړي اوا بیا څه چم کوي بیا خوندې پر خلکو باندې امر کوي چې هر چا کنه و جوړ کړي رای نه سرکوه نه رای خلا پرېږ ده په زور یې په جوړي هر ځای به خلک را تا کوي لکه هغه د کاډو مسله نه و چې دلته چې په زور دلته ورته وایه چې جوړه یې کوو هلته بیا دوغنده راشي هلته بیا مرکزونه کمي نو باره دا یو غټ مشکل نه سو رامنځته مشکل دی بابا کو همدا اوس زه داسې یم هم بله دا خو چې اوس در اکثر راته شروع کړله زړه مې غواړي چې هم ورسم ګرسره بالا دغه پرمې مرمې ګرده سره وسوځم بوره کېږم اصلاح په کار ده او سلا په دا خو به خې غټه کیسه ده زما کاروبار ته ته معلوم دي چې ټول ورځ بار به ټال کولپ هو او ټال به نکول کړی خلک به رواني بوت برا سره خبرې پهلوان کا بنو په دغه نه کار څه خطا سوې تو ول د دې یو مرکزونه چې ډیر سي دا غي حلار ده بل دا د کمیشن کارانو مخ دی ونیسي او دا اوس لا سري وخت دی کمیشن کاران خو دې زمينه مسایل زه دا غو وایم کمیشن کار خو نوم دې سنه دي چې هغه نو بيخي د بل ځای راغل دي خو دلې په دا غ ریاست کې عمر لا د مامور سره شناخ لري کوم دا بل سره شناخ نه کمیشن کار نه سکه ولا اونه کمیشن کار سي دي تاسو په زرو دوا پر تذکره اخلي خو ټولیم د جیب ته نه چې ربیا تقسیمي نو اول باید دا کار اوسته کمیشن کارانو یا کوم سن رشتہ هم دا شی چې پیسې اخته کې دا مخ دی ونی اوس لا سري وخت دغه اول سره کې دا زرنجان را شروع وسول دا زرنجان نه دا اوس یې ګره شرط ما هاوا پاغش پوی کې مو ترافیک آشنا یو تم ول مال اوس یې دا سری وخت کاکا مخ یو د لمبر پلیټ یو شی سیستم ورته جوړ کی جوړ چې راځي یو لمبر پلیټ ور کوي سره به سپتي قانوني او ناکا اقصیدی مسول سی وی دی هغه د ګمرک مسول یې سیدی دا چې دای په شار کې ګرځي او بار وړي او راوړي او دا یو اوس یې لا سری وخت دی یو کتاب یو شی ورته کښېږ دی سبا یو ټکر وسي یو بل وسي یو بل وسي هغه لمبر پلیټ بلري تسته به معلومي دا ول ته ودرې ماړه چې لا څه کېږي نو هغه دی چې سره پسې ونیو اوس یې دی مخه نسي نیولی خو ډېر سول یو نه دی عرب میاشت په کانټینرو کانټینرو بله خبره د رخشو د هغې سي د مورسکلان دا د هغه رقم زه وایم دا د تذکرو دا موس د سری وخت دی دغه د کمیشن کارانو د دې مخه دیون سیستم دی ورته جوړ کی که یو وار سیستم جنې خراب سو بعد به ګټه څه چې دی زندې ولی خلک نسته مامورین نسته خو په مکتبو کې شش تر مکتب پاري غن نه دا کومه کوي ولی باید دا زندې نه سي زه دا غوایم خو دلته د غسش دی باید مامورین دی خلک هم پر کار سي هلته خلک ناری وي ولس ناری وي سوادار کسان ناری وي چې موږ بیکار یو سواد مو کړی دی خو دا به خلکو ته د کار مو کېم برابر است دلته به د ولس مشکل و مال سي دا تذکرې خو دا رقم دی دا رقم نه دی چې اوس موږ وای دا مثلا دا دی تا جوړ کړل تذکره بالا د جوړ کړل ما جوړ کړل نور د دې کار خلاص یا دا خو راس په ورځ هغه دی څور ته وای انسانان پیدا کیږ د دنیا ته راځي ورځ په ورځ پسې غټیږ دا خو دا دوران روان دی بابکا موږ تذکرو ته ضرورت لري بابکا پاسپورت کې پکاریږي که یا نو یو سړی مریض دی ایمرجنسی مریض او اجل مریض دی دا زه انتقالوم یو ځای ته دا پاسپورت لپاره دغه دغه دونه ډیر وخت نیسي زه دا وایم اوس خو لا دا لاند والله ته به درغه ساعت عبر در هغه ساعت به دا کار شروع کړي چې دی اوس دا هغه وایم اوس خو لا غوړي مریض خو اجل دی باید او دا پاسپورتونه هغه کمپیوټر دی هغه لا اوس کې دا اوس لا پر دا کاغذي تذکرو مرکی نه دی پاسپورتونه ورکیه فراغه ما بابا کته ته نه کاجل د ګلری او هغه د دې میاش کرا و ځم په دې ورځ کې په یو ساعت کې د 2 ساعت کې دا ساعت نه او خبره ما دا کوله چې دا مراکز باید ډیر سي مامورین باید ډیر سي دا خو دی ویور ذکر نه دی د کال کار نه دی چې اوس موږ وای چې بس دا تذکری ما دی جوړ پالان نور ما ځا خلګر تور جوړو چاغه درلو ته یا مثلا
عمر داخل دا خو دا غصب سره دا انسانان غټیږي او پیدا کیږي او دا خو دا پروسه دا غصب سره روان دی دا جریان روان دی بالکل یده پاره یو سم پلان باید جوړ سی دا سینه وسی چې دوه مره د کندار غونډي ولایت دوه نه نه پوسی دی تا دوه مره کی جوړ کړی دا سونه خبره مزدا دی په خدای باندې یا بس بابا کزه ما شان زنګ وروان شو دا خیر زنګ وروامه مزما صبر خراب له لشه بل صاحب لري ولاله رمنو چې ما درته ولا څوک چې مسولیت نه لري هغه صاحب لري شه انا تز ما صبر مصرف کوي را خرابوي اسې مونستا پر ځای مو د تو رام لکړی یا جنگ من ضرورت نشته شه ټوکه به درته چې دنیا دغه او او شه بابا کنو ټوکه داس ټوکه د شه دغه دې نو څه سم کښانه داسه دغه د بانډار وراس یو ماحول جوړ کیار نه ماحول خدای دې راوله ټوکه داسه د بابا کې وخت یو سړی دی یو سړی یو سړی دی راوتل دی لکه پهلوان شه د بټ ټایا تړلې دی تړلې تړلې دی بالا رالی یو گاډی وان ته ودرې دی سبزی والا ته او مناول دا پالک راک او پالک یو ډول ګور خراب سبزی پالک یار یو وخت سبزی پالک نه پیژنې ساز ما چې تو سبزی والا ته ودرې دی پالک راک اپر نو سبزی جات ورسی ته ما خبره وا سبزی جات چر ادب یې ټی پالک او د چې بالم هغه د بیټری پالک او شه شک پالک زین یو ډول برورتل ګور خراب او بیرته درته راوړم خراب او که خراب و خراب و د خوړه که خراب و و و شه زه بیرته درته راوړم شه زه په خوما کې خراب و بیرته درته راوړم بار گاډي وان او ټول بل سامه دی و ډوډې مر سر راوړم شه زه شه و بار دل څو ورو راکه جان په ځای کې بالا د کمپیوټري تذکيره شروع شه دلته د جه باس کاش ونی وای ونی وای ونی وای زما صبر خراب کړ بابا راسته دا ټوک ورته و کرا سره بابا خیر باس کو ډیر وسو مالا خو دې زه د خیر کار در کوم ترا شو دا نه غزل مزل را یاره نه وای نن غزل بابا ول ولې ته بیا ته خراب دي یاره نن داس غزل را توا دی خو غزل و زم یا داس غزل را توا چې بزړه زنګ مو پاواس څکې تاسو لوم زنګ کی ار داس زنګونه کړو اشه داس رتی وس د غوش دی کده کده وس پنی دی کده پټل دی چې زنګ کی دا وس پنه زنګ کی پټل زنګ کی نه نو غوش خو زنګ نه کی چادرې دی زړه دی چادرې دی و و چادرې دی زړه مو زنګ کړی بلای غزل را توا بابا کنه بابا کته په ځا ځای ورته کوښښ درنګ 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 دا چمو چادرې دې یا یا د تزر نه دي چادرې ته د زړه چې دي د پولاد دي اپر دې د پولاد دي د تزر د ډبرې دي زما د پولاد دي خو د ډبره ده او د دې خو بیا دې خو بیا دې خو بیا په نور شان کې تر تا ډیر سر لري ډیر بالا وا معنا په خرابات کې در ما کمزور دي مخته دي کمزور دي مل مفاله سړی نه دي او نرمه نه دی خوش ګوره ولدا بابا کته غزل وعده د دی لکواب شه او ازه سی ارازه